Welcome to Marwat Rich Food and Life. Nan khasay Lakki Marwat ta mush sada harap padkala iradu nan ralita sa boy ci da khudi wafta. Ibita bad na safar arwako hoda ho asin ci muja walis nambat talaru belaru pishawarta ber ralu yale. Uzda to lafta teras la zaka ci mor me mashallah. Dur de luna di chatolo marai gane wata kawale. Os koro da me wakhista ifun chakala kortar wara sedlu aha كازنا قدام زومين بستارت قدام جوال كارلي دي نور دربونا شاينا دري مستش ما شاء الله دا سستر سليدي داو غورو موج لكي مروت كليچه كور هو ما شاء الله واي چې لارس لکابلا برخه براره اغه خپل دا مې مور ماتنونه کوي موږ ولا مور ما شاء الله ډېر منجلسي شو چده بس مشت منجلس اتوماتیکلی درز دادا شا اوس د هغه وای اوس کډیر مو وي بټا بعد چکرې ولا کولې خو چې خپل خړ کړي ترارو لکه مروت ته اموج ور خو ماشاءالله به ډیر ساده پښله اوریجنل کلای دا به اوس ډیر خوشی دالتا دا ګورو دا سور ماراغه صحیح ګرمي دا دا خو ګرمي بالکل ختمه دا اراده نستا دا ور دا راموج ول شامو چې مکه ماشاءالله دور ډیر سترسلی دی ماشاءالله یو پیچې مړسن اورټون رو ودی دور خاري سره کړی د کله انجکشن کله دوايي کله خپل سپیشل فود او هو سم خدمت ده دا وګورو ټول ماشاءالله سترسل ادا سي زد و میسج ماشاءالله پورا سترسلی دی دا صرف شامو والا پنجره ده انور دور ډیر دی ماشاءالله هغه په ببلی ویډیو چې تشکاران چاپم انکیوبیټر باندې باسي ول اټوز ترسلی دی چې صرف یو مرسله ده نور 22 ټیکه چور استر دی ادا دور دی د پتن صدا خو ځکان نه وتنی دی دا وګورم ماشاءالله بس دا د چورور مجغلت ثابت کړو مور مې وتل چې زوی پیسې تر پورې ور دی دا به داسې ګران کول انډه ګران کولې 65000 روپیه ته پانچر کړی ول اوس مې ورور ثابت کړه چې دا هوستریج موږ به وتل به بمړسي موږ پرې چې ګرمي ډېرای خدمت پېچو کې د ولتا سو خلاص یو ورنه د خپل بڑا باد چې ګرمي الته تیرا خو بس یا چې کسان باندې کار پکاو اوس ماشاءالله سترسلی دي دان ورمو چیرن کور چیرن پیران زکه چې بس چوب ډېر ولن نه پچې هوا شا ګرمي دا ګروس موسم شل دا مجاله کجره دای نور ټول پرې کړی دا خدا چولاړی ول دا خراب سلی دي مطلب چې کجوري وړې پاته سلی دي مې دا ورته خدمت وکړه چې مشکی چنچنن شای پاخه دي از تشکرتن دا زکاو ناشته تیارو ناشته مونږ دا کړې دا موږ ور پخې کړلې چې کلی تراجم پیدا کړل پخې پته نسته چې دا چرنګ کیسه ده اته دا اسما قسمت چې کړلې خو کې کړلې ماته شي لګي اچھا موږ ول پیاز چاول دا سستری کی دا ما یو نان جان سره راوړه دا مې فرای کړ ټوسټونه اوس دا ناشته کو دا ګورو اول کړې سری کی به پیاز ورچي چې طریقه تر زده کومه ویل چې ویډیو اسه فضل نسی لاړه یو چې شانه چې شاید تر بشم ان شاء الله کوکینګ به به زنور کوم او ما ویل چې ویډیو اسه فضل نسی زای دا وردا چې کله کړې نسرسلی اوس پیاز په چسره کوي ما ته پته لکړې دغه عامه طریقه د ټون خلک داسې کوي خو کچا نه از د به راته ورشم زینه په خان خو بس دانه خالی ویډیو جوړاو نن هم نه روایت د کور ول مل مستبرا کین شاد د دال لړ ټماټر پیاز کړلې سریسلی به پیاز راچولن لشکې چا سترس و ټماټر به چې 10 ریسی بس به کړلې تیارې اوکے جی الله حافظ